بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته په دې هیله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ قدر من لیدونکو همدا کړی تاسې دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري محترم لیدونکو د خبرونې نننۍ موضوع مو د ازادۍ اهمیت ته ځانګړې شوې او خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره را سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره دی کور دی ودان وی چې لزانه سره لرو تاسو درن لیدون کې هم کولای شئ د خبرونی سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ شیخ صاحب راغلا ستوري مشي هر کده راشي الله مو خوشحالي نصیب کړه تاسو ته قدرمن او عزتمن لیدونکو ته نیکی هیله او السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ صاحب راځو دا چې زمونږ ملت ازادي خوښونکي او ازادي اخیستونکي ملت دی نن راځو په همدغې موضوع خبرې کوو چې بیا د ازادۍ اهمیت د شریعت له مخې څومره دی انشاءالله الحمدلله الحمد لله الذي خلق الناس احرارا والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المحررين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فتحرير رقبة مؤمنة وقال أيضا فتحرير رقبة وبعد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبعد دنيا او نړۍ د امتحان د ازمائش او ابتلاء کور دی او رب العالمین انسانان چې پیدا کړی دي چې اصل آدم علیه السلام دی نو دا هغې وخت نه راواخله تر قیامته په دنیا کې به مختلف مراحل مختلف احوال او انقلابونه دا به راځي بیا په عموم کې چې د انسانانو تقسیم د کافر او د مسلمان شوی دی یو بل تقسیم هم لرو چې هغې ته غلام او آزاد ویلی شي موضوع مو ځکه دا ده چې دغه مسئله قرآن کریم احادیثو کې دارنګې د فقه په کتابونو کې په څو ځایونو کې مکررن ذکر شوی حتی د عباداتو بخش حتی د خوراک په هکله باندې عموما چې ټول آیاتونه مبارک احادیثو باندې نظر واچې نو اصل خوښه رب العالمین ته هغه ازادي ده بله د هغې دپاره څو مثالونه طور نمونه پیش کوو چې د دې اهمیت پخپله دا په قرآن شریف کې د دې تذکره ده پخپله یو اهمیت الله رب العزت د هغه چا په هکله باندې قدرمن سیرت صاحب چې قسم وکړي او قسم منعقد وي او دا قسم ورباندې واوړي نو بیا الله د دغې قسم د کفارې د پوره کولو په هکله باندې وایي چې غلام آزادول دي آزادي ده چې ستا قسم یا هغه اورېدلی قسم د هغې کفاره او جبیره شي نو دلته د غلام آزادوالی دی په ځینې آیاتونو کې د غلام د آزادۍ سره د مؤمن لفظ ذکر دی او په ځینو آیاتونو کې دا قید ورسره نشته نو دې نه معلومه ده چې کوم ځای کې قید نشته دې ته مطلق ویل کیږي چې مطلق آزادي دا الله ته ډیره خوښه ده د انسان دپاره بذاتهی انسان دا آزاد پیدا شوی دی نو هلته لومړی دا ده چې فتحرير رقبه غلام آزادول دي یا لس مسکینان ته ډوډۍ ده مثلا یا لس مسکینان ته جامې دي که د دې وسه نه وه نو بیا درې ورځې روژه ده د قسم دارنګي د چانه قتل خطا کیږي نو لومړی کفاره دا غو غلام آزاد ولدي بله دارنګي یو څوک د خپل میرمن نه زهارو کی زهار چې په قران کریم کې د تذکره راغلی او په حدیثو کې هم ذکر ده او
فقهاو دا تفصیل سره بیان کړی دا نو زهار دی ته وای چې مثلا یو خاون خپل میرمن ته دا وای چې ته زما د مور په شان په ما باندې انت علیه که زهر یوم نو دې سره دا میرمن ور باندې حرامي بله زهار دی ته وای یعنی خپل خزا یا خپل میرمن د خپل محرم سره چې مور د یا خور دې سره مشابه کول او نیت د زهار هم وي نو دلته هم کفاره کې د تحریر و رقبه خبره ذکر چې غلام آزاد کی یعنی آزادی په اشارة النص سره معلومیږي عبارة النص خو همدې دپاره دی چې دا د قسم احکام بیان شي د قتل خطا خو دا ترېنه معلومیږي چې رب العالمین ته آزادی خوښه ده او غلامي ورته خوښه نه ده دا د مختصرا د قرآن کریم په رڼا کې دارنګه دا حدیث دی تفصیل تر ازو خوړی کا اخلو مهربانی السلام علیکم ورحمت الله بل سلام زین سلام یو بدل شو تماسیما خپل وجه په خنا کوم چې کله خزه یا مېره نکاح ته دي نکاح وخت شربت ورنې کی هغه کوه نه کني دی یا دا وایي نکاح دی کنه کیږي سما ده خبرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات ترکی راځو شیخ صاحب د حدیثو پرانا کې د ذات اهمیت قران شریف کې یو بل د سی یو باریکې نقطې ته اشاره کوم سوره آل عمران کې د عمران دا چې کوم سوره مبارکه د دو په نوم د سوره آل عمران چې ورته وایي دا د عیسی علیه السلام فامیل د کورنۍ ده د عیسی علیه السلام نیا بله چې د مریم بیبي مور کی هغه دا احساس کی چې علامه پاک الله پاک ماته ماشوم را کوي نو دا وی چې انی نظرت لک ما فی بطنی محررا خدا هغه څه چې ما سره دی او زی دنیا ته راوړم نو دا می نظر دی چې دا به آزاد محررا دلته هغه د محررا خادم مانار معنا چې واخلی خو دغه خپل جمله د محرر آزاد آزاد بوي دا د آزادۍ روحیه به پدې کې وي بیا موږ چې په ځای دی چې هغه زوی وینو مریم بیبي دنیا ته راغله هغه داسې یو برکتي میرمن به چې بیا عیسی علیه السلام دنیا ته راوړ دغه مجموعه د قرآن کریم کې چې الله پاک دا ذکر کوي موږ ته تعلیم او درس او ارشاد دا دی چې آزادی د انسان اصل دی او دا د انسان یو حق دی کله چې حدیثو ته راځو د حدیثو په رڼا کې مکمل مباحث خو به ډیر زیات وي خو د مکی دور بله مثلا زمونږ سید زمونږ د سرتاج بلال ابن رباح رضی الله تعالی عنه دا غلام دی د شکنجه کیږي تکلیفیږي د خپل صاحب د لخوانه امیه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم صدیق اکبر ته وایي چې کېدی شي دا د دې غلامین آزاد کی خدا یو خو دا یو حصه د زندګۍ چې دا د دې لپاره ترغیب دی د رسول الله سلام چې بلا سره د تعظیم در اخلاص کی بیا حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په ډیر لوړ قیمت سره واخیسته چې هغه قیمت تغه وخت کې د دې لپاره یې خودل شوی چې دی وانخل بله مثلا د فعلی حساب باندې یو شی ده د قلم دی مثلا دا په 100 روپۍ ارزي دا ورته په 200 روپۍ بای کی نو تبه نو سره یې نخل بله او نور ارزانه پیدا کی ارزانه هم دغه شی ارزانه دی خو دا ابوبکر صدیق رضی الله عنه په دې پویده چې د سید الکائنات رسول الله صلی الله علیه وسلم مزاج او طبیعت شریف دا دی چې دا بلال رضی الله عنه د غلامین را اخلاص شي نو هغه چې په لوړ قیمت واخیست یو خدا چې بلال سره د تعظیم نه راغلا شي بل سید الکائنات رسول اکرم صلی الله علیه وسلم زموږ محبوب دا درس ورک چې اسلام غلامی نه مني او دا مناسب هم نه ده چې یو ځکه پیغمبر ژوند کوي هلته صدیق ژوند کوي هلته فاروق ژوند کوي هلته ذنورین ژوند کوي څوک د غلام وي نو هماغه په ډېر لوړ قیمت یې د غلامۍ نه را خلاص کړ داسې ډېر زیات صحابه چې خبیب سید او امثال رضی الله عنهم زیات صحابه چې هغه فقرامو غربامو او غلامانو د اسلام پر اتلو سره رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی د آزادۍ ارشاد فرمایي دا د آزاد کړی شي دا د حدیثو پر اړه کې اوس هم دلته د حدیثو دی بل برخه ته چرای شو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي مثلا
بیت الله شریف باندې طواف کې هلته د طواف کې ذکر کې دا الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا دومره ثواب دی لکه غلام چې آزاد کې ګور دلته د رسول الله سلام دغه ذکر او تسبیح او تحلیل یا کلمه ویل یا عبادت کول د دې ثوابونه راخلی د غلام د آزادۍ سره مشابه کوي نو اصول زمنګ په علم معنی کې دا ده چې مشابه به اصل وي له مشابهانه مثلا یعنی هغه کې قوت موجود وي که ته وایې زید کل اسد یعنی زید چې دی په شان د زمري دی په شجاعت کې نو معلوم دی چې شجاعت په زمري کې زیات دی بلې یعنی دا عام قاعده ده کله کله بیا بالعکس وي خو اصل مشابه به وي نو دلته معلوم ده چې د دغه تسبیح او ذکر د دینه غلام آزادول ډیر زیات دی حتی ځینو احادیثو کې د اعمالو کول دا رسول الله سلام مشابه کړي دي سره کله څوک چې د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې غلامان آزاد کړي بله یعنی قوي خلق چې هغه غلام وي نو هغه ته د غلامۍ نه راوباسي او راخلاصي نو کله چې دلته د عبادتونو د تسبیح او تذکیر او تحلیل او د مونځ او د دې ثواب حتی د حج عبادت دا مشابه کېدلی شي د دې سره چې ته غلام دونه سواد لکه ته چې غلام آزاد حتی داسې احادیثو کې راځي چې مثلا دا عبادت چا وکړه لکه چې لس غلامان آزاد کړي ښه دغه د نبی علیه السلام تشبیه د ده سره بل ځای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي مثلا څوک چې یو څوک آزاد کړي غلامۍ نه را وباسي د استعمار نه را خلاص کړي نو د دغه آزاد کرده شده یعنی دی غلام دی هر اندام په مقابل کې به الله د دې آزادی ورکون کی آزادی بخش انسان هر اعضا دا به د جهنم نه راخلاص کی حتی فرض بالفرض ټول اشاره تقریبا فردی آزادی ته دی اجرونه که دغه غلام چا آزاد کده دا اجتماعی آزادی ته به څومره ارزښت ورکړ شوی تفصیل تر جواب تر دوه خوړی که السلام علیکم ورحمت الله سید عارف زادی اړیکه پرې شوې دا خو نو فردي ازادي ذکر شوې ډېره اجتماعي ازادي به څومره کله چې مونږ فردي ازادي باندې د قران کریم یا د حدیث نه څه نمونه راواخیست د افرادو نه اجتماع جوړی کی بله عموما د اجتماع د پاره رسول الله سلام د ازادي او پیغام ورک قدرمن سیر صاحب کله چې مونږ بیا د ازادي ډولونو ترز دا پکې واضح شي چې اهل مکه خصوصا ټوله نړۍ عموما په یو نوعه استعمار یا غلامۍ کې وجود درلود یعنی ټوله ټولنه یا اجتماع دا غلامه وه دا معنی ابو جهل به مثال ورکو ابو جهل ابو لهب و امثالهم چې دوی جسمن قوي خلک تیر شوي میلمستیاګانې درلودې ډوډۍ مار خلک د تجارت پیشه خلک لیکن کله و چې ابو جهل د خپل کور نه راووته نظر به په لات عزا منات یا په نور بوتانو چې د کعبې چارچاپېری خودل شي ولګېده د ورته د غلامۍ سر ټیټ د تعبد سر ټیټ یعنی دا معنی چې یو قوي ابو جهل د انسان په حیث یو قوي ابو لهب د یو لاس تره شوي په لاس جوړ شوي بوت ته سر په سجده کېده ټولنه من حیث انه ټولنه و اجتماع دا غلامه بله دومره قوي خلک چې واقعا هلته د فخر خلکو په هغې وخت کې دوی نادیه وه یو مجلس دوی درلود اهل نادیه وو دوی یو څوک وو ځان یو څه ګڼل دغه غلامي یا سر ټیټول د ابولهب په هکله و چې د نبي علیه السلام تره دی قوارین هم ښایسته دی دومره قوت او دومره ښایست سره سر به یې ټیټ کړه یو هغه شي ته چې هغه جوړ شوی دی په لاس باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغه سیو ټولنې د پاره د دس یو ټولنې د پاره یو اعلان وکړ چې یا عباد الله ای د الله بندگانو تاسو خو متوجه شئ تاسو باندې روایت لولم یا ایها الناس الله خطاب کوي سوره حج په آخره کې ضرب مثل فاستمعوا له تاسو ته یو مثال بیان کړی شوی دی غوږ کېدی ان الذين تدعون من دون الله ان الذين تدعون من دون الله هغه څه چې تاسو عبادت کوي غیر د الله نه بله دا بوتانو ته تاسو سر په سجده کې غلامانو
لن یخلقو ذبابا ولو اجتمعوا له. کدا ټول راغون شي او مچ نشي پیدا کوله. دلته د ازادۍ او نظریه ده چې یو څوک په دې قادر نه دی چې هغه یو مچ پیدا کی تاسو ورته سر په سجده کړئ. دې پسې الله په همدې آیات په بل جز کې وایي چې وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ما قدر الله حق قدره. الله وایي دا خو پرېږده چې مچ نشي پیدا کولی. تاسو ورشئ دا بتانو ته نږدې کینئ. تاسو ورته شیرینکان دا خواږه شیان مخې تبرک د پاره ایښی دي. که مچ راشي په هغې کینی مچ خو دوی نشي پیدا کولی. خو که مچ چې د الله مخلوق دی ماشی راشي او په دې شیرینی کینی او دوی نه دا شیرین تختی نو لا یستنقذوه منه. هغه شیرینی هم ته نشي راخلاصولی. نو ضعف الطالب والمطلوب ضعف العابد والمعبود. دا یوه اجتماع غلامه وه. د اجتماع لپاره رسول علیه السلام یوه ازادي را د مکې معظمې د حدودو نه چې لږ بهر شي یو بله غلامي وجود درلوده چې هغه عابدین د کواکبو عابدین د ستورو یعنی عبادت کوونکي ستورو ته عبادت کوونکي لمر ته عبادت کوونکي د ستورو چې اوس هم په ځینو نقاطو د نړۍ کې موجود دي د ستورو نه یریدل څوک د لمر نه یریدل چې لمر مې وهي څوک د سپوږمۍ نه یریدل د دغې یېرې نه یې سر په سجده کول. الله پاک قرآن کریم نازل که رسول علیه السلام د دغسې چې د ماورا یا اخواته د مکې د ښار نه د نور خلکو دپاره دا معنی چې ټولې نړۍ دپاره د ازادۍ اعلان وکړه چې الشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرې. دا ټول خو مسخر دي د الله په حکم هیڅ هم نشي کولی. نه څوک وژلی شي نه څوک ژوندي کولی شي نه چاته خیر رسولی شي نه شر. نو په عموم کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د فردی ازادۍ نه وروستو د اجتماعي یا د ټولنیز عمومي یا د نړیوال ازادۍ دپاره پیلامه و او عملن شروع کړه. دا یې قولي وه. اوس راځو عمل د مصطفی صلی الله علیه وسلم چې عمر صاحب د هغې تعبیر کوي. عمر رضی الله تعالی عنه وایي چې دا انسانان په اصل کې آزاد دي، تا تاسو غلامان مه جوړوئ. دا یو شاګرد دی چې عمر فاروق نومیږي رضی الله عنه. دا د نبی علیه السلام د مدرسې شاګرد. د نبی علیه السلام پیام همدا و چې دا خپل شاګردان هم داسې تربیه کړي چې تاسو به د غلامۍ د نظریې سره خلاف اوسیږئ. بنان نو کله چې موږ فردي ازادي و او ټولنیز او اجتماعي ازادي دا هم په قرآن کې نمونتن او هم د رسول علیه السلام په حدیثو کې قولا ولیدله. عملا هم رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله تورې ته لاس کړ چې دوی نور په انسانیت نه پوهیږي همغه و چې نبی علیه السلام د بدر د احد د خندق د عذاب د تبوک د حنین د خیبر دا غزواګانې چې وکړې یګانه مقصد پکې انسانان د بنده د بندګۍ نه د رب العالمین بندګۍ ته راوستلو چې دا واقعا یو ښکلی پیغام یو ښه د ازادۍ اوچت شعار د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زندګۍ کې موږ دپاره الګو یو نمونه. مننه شیخ صاحب. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمة الله. زموږ غږ اورئ؟ مهرباني پوښتنه وکړئ. نه خوري مور دي ناروغه وه پنځلس روژې خوړلې وې. پنځلس روژې نیولې وې بیا ولاړه ډاکټر ته بیا یې ورته تنسیا ډاکټر وکړه چې تاسو نورې روژه منځي. پنځلس ورځې وخوړله. زه اوس داسې پوښتنه کوم بیا مریضه وه مغسې وفات شوله. ما پوښتنه دا ده چې یوه میاشتې پیسې ورکړه او که د پنځلس ورځې سمه ده. خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکړئ. ګران لیدونکو لنډه دمه لرو، چیرته مزئ له خپرونې سره اوسئ. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشئ. شیخ صاحب راځو که دې خوښه ډولونو ته بیرای شو. د ازادۍ ډولونه هم په شریعت کې شته؟ واقعا دا کوم ډولونه چې نن موږ سبا او دا چې د رسنو نه اورو
د ټول ماخذ یا منبع د دې شریعت مقدس دی. شریعت هم د غلامی یا آزادی، چې آزادی ضد غلامی ده، غلامی ضد آزادی ده، د دې مختلف ډولونه او اقسام بیان کړي. بیا هر یو په خپل کور کې مراتب او درجه بندی ده. لومړی فکری آزادی، دا د شریعت اصل فوکس او توجه پدې ده، چې مسلمانان یا انسانان باید فکرن آزاد وي. موږ د مسلمانانو بحث کوو. لومړی هغه څه چې مسلمانان ته نه دي مناسب، هغه غلامي ده، ځکه چې غلامي لپاره کله اقدام کیږي نو دغسې حالت کې د یو مسلمان دپاره د حج پرېښودل، د لمانځه د جمع د لمونځ پرېښودل، د مور او پلار اجازې نه بغیر بې د هغې نه چې هغوی نه ته اذن اجازه وغواړې ته به د خپلې ازادۍ لپاره حرکت کوې. دومره لوی حقوق به یو طرف ته پرېږدې، خو ته به د خپلې ازادۍ لپاره ازادي دومره مهمه ده. مثلا امام حسین علیه السلام چې کله حالات ولیده چې خلک فکری غلامۍ ته روان دي، نو حج پرېښود. حج په موسم کې حج نه لاړ په عراق باندې، یو لوی واقعه ده. واقعا چې دا په خپل ځای کې یو لوی بحث دی. دارنګې نفیر عام وشي، مثلا کفار په یو هیواد باندې حمله کوي، نو هلته به ښځه بېده اجازې د خاوند نه راوځي جهاد خپل ازادۍ دپاره. یعنی ګوره، د ښځې خلاف د خپل خاوند نه هیڅ جواز نه لري. څومره لوی حقوق دي، چې حتی د سجدې خبره شوې که جواز به نو دته به سجده کېدله. د دومره حقوقو سره که چېرته د غلامۍ بوی د یو طرف نه راته، د هغې د دفع دپاره دا ښځه به بې د خاوند اجازې نه وروسي. دارنګې مزدور و اولاد به بې د اجازې د بادار او د خپل پلار د اجازې نه، د والدین د اجازې نه غیر به ازادۍ اخیستلو ته ورسي. نو هر څه نه لومړی فکري ازادي ده. کله چې یو ځوان یو مسلمان فکرن آزاد وي، دا نورې ازادۍ بیا د دې ماتحت او سوری لاندې دي. نو فکری ازادي ته د شریعت څومره حکم دی؟ لومړی کله چې موږ قرآن شریف شروع کوو، نو هلته د شروع داره چې الحمدلله رب العالمین، ثنا او صفت صرف رب العالمین ته دی. بیا د رحمن الرحیم نه وروسته د مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، عبادت مطالعه دی، الله استعانت مولتانه دی. بل د هیچ چا دپاره موږ لاس نه اوږدو، بل چا نه موږ استعانت نه غواړو. قرآن کریم یعنی که داسې لس آیات وروسته وګوره، یا داسې وایي مجموع عن ټول قرآن کریم د فکری ازادۍ یو لوی بحث لري. ټول قرآن کریم د ناس پورې، چې فکر نن به یو مسلمان غلام کېدلی نشي، نو لومړی دا فکری ازادي ده. او دا ډېره هم نه دې دپاره بیا خپل درجه بندي وسایل دي، څنګه مثلا موسسات، تعلیم، درس، استاز، مدرسه، دا ټول اثر لري. یا به که داسې وي چې هغه خپله غلام اداري وي، نو بیا فکرن انسانان غلام کولی شي، هغوی ته ویره، ترس، ډار دا په زړه کې وراچوي، نو کله چې ورباندې د استعمار یو حالت راي دی ورته تسلیم وي، عل راس والعین، لاسونه ورته په نامه ایښي، سلام علیکم ورته. دا لومړی ده. او دا لوی بحث ته دي کې نور پیچي وګڼو، ځکه دا زموږ د سویې نه مچته خبره ده. دویم نظامی ازادي ده. نظامی بخش په شریعت کې ډیر لوی اهم دی، چې واعدو لهم استطاعت من قوت و من رباط الخیل. د نبی علیه السلام په خپله دا شمشیر سازی، نیزه سازی، دا په خپله ورته ماهرین مقرر کړي وو چې هر څه مو په خپله وي، چې د نظامی اسبابو وسایلو له نظره موږ بل چاته غلامان نه اوسي. تر هغې وخته پورې چې مسلمانان سره منابع موجودې وي، دوی خپله د نړۍ په سطح باندې یو ښایسته ازادي درلوده. نو دا همغه و چې په جومات کې، په مسجد کې نبی علیه السلام مجاهدینو ته ترلینګ ورکو، هلته دا نظر او فکریه ورکوله چې موږ باید په دې حصه او برخه کې کاملا مستقل اوسي، ضرورت مو بل چاته نه وي. دا ضرور هم ده چې د نظامی اسباب و وسایل له نظره باید موږ آزاد اوسیږو. حتی عائشه بیبی رضی الله عنها فرمایي چې نبی علیه السلام به د دوی سیل ته ناست و، نظاره به یې کوله، نو زه به د نبی علیه السلام د اوږې سره پټ پټ مې ورته کتل. تر هغې پورې به نبی علیه السلام ناست و چې ما ته ویل چې بس دی، یعنی دا نظاره دې ولیده، نو ما ویل چې بس دی. یعنی دلته د نبی علیه السلام نظر دا و چې صحابه باید، یعنی مسلمانان یا زما امت
د نظامی اسباب له نظر باید آزاد وسی دا دویم دریم چې هغه بیا د دې دواړو لپاره لوی پوخ دی بله زیور دی هغه اقتصاد د اقتصادی ازادي دا د مسلمان یا د عموما د موږ د سید الکائنات د امت لپاره هم او ضرورت رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مونږه دا د قران کریم د نزول دا تقسیمات ګورو چې د فکری ازادۍ نه چاقي مسولات دویم او پسې د زکات خبره ده او په قران شریف کې دا اویاو نه زیات د دې تذکره راغلی چې مسلمانان باید خپل اقتصاد په هر قسمه چې کیږي هغه باید پیاوړی کړي خصوصا د خپل شخصي منابعونه تجارتي منابعونه زراعتي منابعونه معادنونه هر ځای کې چې مسلمانان د اقتصاد له نظره غلامان شو نو بیا نظامی فکری غلامي غو باندې ډېر زر راځي ځکه ما دا وایي دا یو زیور دی دا ورته پوشش دی دا یو قوي قلا ده کله چې مسلمانانو په طول یا په اوږدو تاریخ کې د اقتصاد له نظره غورځولی دی اقتصاد غیر مسلمون ته په لاس ورکړی مسلمانان غلامان پاتې شوي دي نو همدغه چې د عثمان رضی الله تعالی عنه اقتصادي پیاوړتیا نو راځئ اوس ګورو چې د نمونې په شکل باندې صرف د تبوک د غزوې یا غزوة العسرة یو مثال پیش کړو رسول الله صلی الله علیه وسلم جماعت کې ناست نو د اروپا په هغې وخت کې د روم په نوم ټول اروپا یادېدله د اروپایي ملکونه چې اوس یو اتحادیه ده دوی مجموعا د رسول علیه السلام په مقابل کې فوج کشي وکړه یا یو قوت تشکیل کړه کله چې قوت تشکیل کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته احوال ورسېده چې ټول اروپا د اسلام په مقابل کې یو ځای شوی ده دا په ټول تاریخ کې څو ځله دا کار تکرار شوی دی په دې نږدې وخت کې مو ولیده په اوږد تاریخ کې او دا خصوصا د سید الکائنات په زمانه کې چې اروپا همیش د مسلمان په مقابل کې یو ځای شوی ده اقدام یې کړی خو د سخت شکست او شرمندګۍ سره الله مخامخ کړی نو دوی چې کله دا پروګرام جوړ کړ نبی علیه السلام فورا ځکه د نبی علیه السلام تدبیر دا د ټول انسانیت لپاره درس او داسې مدبر شخص په دنیا کې نه دی راغلی او نه به راشي نو فورا په مسجد نبوي کې اعلان وکړ چې تاسو خپل امکانات اقتصادي برابر کړئ ګوره لومړی جنگ د دې نه شروع شو نو هماغه و چې هر څه هر څه د وسه کېدل هر چا چې هر څه امکانات درلوده مسجد نبوي ته یې راوړ چا یو چاره خورما چا څومره پیسې پوهېږي چې یوه خالته یوه بوجۍ چې خوله نه را بندېدله دا د پیسو نه ډکه یې راوړه بله زمونږ سید او دریم خلیفه راشد عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنه دومره پیسې راوړې د رسول علیه السلام مخې ته یې واچولې ګور اقتصادي ازادي وه دې وخت کې که د نبی علیه السلام سره دغه د عثمان رضی الله سرمایه کار نه وای کړی ممکن تاریخ بل څه وی د الله خوښتنه همداسې وه چې خدای پاک جلت عظمته د سید الکائنات په صحابهو کې داسې اشخاص پیدا کړي دا چې کله توده کړل مخکې د رسول علیه السلام رسول علیه السلام پکې داسې لاس وه داسې به پورته کول هغه پیسې یې نه وي که نه فلزي وي نو بیا وفرمایل چې عثمان رضی الله عنه چې د دې نه بعد هیڅ نیک عمل ونه کړي بلې همدا ورته د جنت داخلېدو ته بس دی یعنې عثمان رضی الله عنه ته څو ځلې د جنت بشارت غیر د عشره مباشره په لیست کې ورکړی شوی دی یو دلته همدغه د عثمان رضی الله عنه اقتصادي پیاوړتیا او د عمر رضی الله عنه فکري تدبر چې اسلامي دنیا او نړۍ ته ورسه نو دا ډیر اهم دی دا لپاره زموږ لپاره درس دی قران کریم کې تاسو وګورئ چې هلته د انفاق د صدقاتو د زکات د عشر مباحث دي چې دا تاسو خپل اقتصادي منابع ژوندی وساتئ هر کله چې د مسلمان اقتصادي منابع مړې او ګونګا او پټې شوې بیا مسلمانان د تبان غلامي کی شیخ صاحب یو موضوع بله دا چې کله کله غږونه پورته کیږي او روی د بیان ازادۍ باندې چې بیان ازادۍ شته یا نشته نن سبا دغسې اعتراضونه مو اورو په دې باید پوه شو چې اسلامي شریعت مسلمان ته څومره د بیان ازادۍ څومره حد یې ورته ټاکلی چې دیدې پورې ستا حق شته ازادي یا خوی نه لري مونږ صرف د ازادۍ تعریف وکړو د ازادۍ تعریف چې کله وشي بیا فرق د ازادۍ او د توهین راځي دا توهین دی دا تحقیر دی دا تخریب دی او دا اصلاحي تنقید دی نقد د اسلام له نظره دا بهترین اصلاح ده نو مونږ چې کله تعریف بیا مونږ داسې دعوه وکړم چې د حقوق استاد احمد محمود د متاسفانه د تحقیر او تخریب او د توهین او
تنقید فرد نشي کول، دا جاهل دی، دا یو جهالت. اسلام د بیان ازادۍ ته د تنقید لپاره هیڅ حد نه دی ټاکلی، څومره چې تنقید کولی شي تا اصلاح پکې شه. خو کله چې د تنقید په تخریب بدل شو، توهین بدل شو، نو ته بیا یو فکری غلام یې، د تا فکر لا اوسه پورې د کفري نړۍ داسې شخص ازادي سلبېدلی شي. بالکل، دا ازادي دا نه ده، دا مجازات کېدلی شي، ځکه دی قاذف دی، دا تهمت کوونکی دی، دا تخریب دی، او تخریب په اسلام کې سخت ناروا دی. مثلا عمر رضی الله عنه په منبر اعلان وکړ چې ما باندې څوک نقد لري على راس ولا عين. یو صحابي را پاڅېد، نو صحابه وي چې ډېر فقیر سړی و، هغه را پاڅېد، عمر صاحب ته وایي چې جامع چې موږ ته تقسیم شوي دي، اوسني مثال کې وایم، نو څلور څلور متره دي، ځکه اوس څلور متره دغه جوړېږي، او ستا قد چې جګ دی څلور متره، که تا جامه وه نو تا باید دې ځای پورې وه، نو تا څنګه اوږده کالي کړي، تا شپږ متره کړي دي. دا څومره عجیب نقد. نو عمر رضی الله عنه چې نقد په ځای دی، عبدالله صاحب ته ویلې پاڅېږه زوی ته، خپل زوی ته وایي، دې جواب وایه، وایي هو همداسې قیصه ده، څلور متره حق د بیت المال نه و، ما ورته خپل تقسیم دوه متره ورکړی دي. اسلام خلکو هغه ذهنیت هم ختم شو. نو اوس داسې په حکومتونو باندې، په اداراتو باندې نقد جایز دی، د دې لپاره حدود نشته. خو کله چې نقد د حدود د حد نه تیر شو، د توهین ته، دوی ته بیا اجازه نشته. دا مخرب دی، دا تخریب کوي، دا اصلا ادبیات ویلې نه دي، دا په حقوقو خبر نه دی، دا اصلا د مشکل چې دی، دا فکری غلام دی، فکری نظریه لري. نو بینان مونږ باید د ازادۍ د بیان د ازادۍ تعریف دا مشخص په یو مختصر جمله کې وکړو، چې هر هغه نقد چې د هغه د اصلاح د پاره وي. اوس مثال وایم، زمونږ یو کتاب دی، هغې ته کنز الاکبر وایي، یو خو دا کنز د قاید دی، کنز الاکبر هغه په همدې بخش باندې لیکل شوی کتاب دی، ډېر مفصل. قدر مسیر صاحب ستا د کلي یو مشر دی، هغه کې یو نقصان دی، صحیح ده؟ نو ته منبر ته پاڅېږې، وایي چې زمونږ د کلي جبار خان نه دی، دا نه دی، دا نقصان پکې دی، دا نقصان پکې دی، دا بیان ازادي نه ده، بله، دا توهین دی، ودې شرمو. ښه، اوس به اصلاح څنګه کوې؟ نو ستا خان دی که نه، ستا مشر دی، نو ته به ورته چې خان صاحب، مشره، وزیر صاحب، رئیس صاحب، مدیر صاحب، تا سره موږ یو چیس کړو، زیره سره یوازې چیس کړو. به چې کور ته لاړې، دوه په دوه که نه، ته پوهېږې او ملک صاحب پوهېږي، چې ملک صاحب ستا کې دا عیب دی. دا مې ورته دا اوس څومره ښایسته بیان شو، موږ دې کې باید فرق وکړو. که زه میډیا ته راځم او داسې خبرې کوم چې زه دا خبره کولی شم، زه وزیر سره وکړم، یو څو نقد لاندې نیسم، نو که چېرته دغه محل او الفاظ او انداز موږ کنټرول نه کړو، دا بیا بیان ازادي نه، دا تخریب دی، دا تحقیر دی، دا توهین دی. مننه شیخ صاحب، که په یو دقه کې راته رالنډ کړئ، دا ازادۍ ګټې د مسلمانانو په ژوند، هم په عباداتو، هم په دنیاوي ژوند څومره اثر لري؟ لومړی فایده یې دا ده چې د دوی عبادت زیات دی، ځکه د غلام عبادت په نیم باندې قبلېږي. بله، اوس که چېرته یو اسلامي هیواد، نه که یو اسلامي هیواد عمومي د یو مملکت غلامي، د دې ټولو عبادت په نیم باندې، مثال کو، که چېرته د امي عمره د دوی ختم دي، دا خاص زناور شو چې دوی د یو کفر ته سر ټیټ ک، د لاندې رعیت هر څوک چې ورسره فکرا موافق دوی دغه حکم دی، دوی پکې راغله، خو که ورسره فکریه برابر نه وه، او دوی مقابل کې همیش نقد ودرېدلی دي، نو هغوی بیا آزاد. یو خو لومړی دا ده چې د دوی عبادت ناقص کېږي، دوی د جمعې د مانځه نه خلاص شو. بلې، کم خلک چې غلامې جمعې مونځ دې نه کوي، ځکه غلامان دي که نه، ښځې د هغوی صاحب د عفت نه دي، ځکه د ایماو د غلامانو او د آزادو ښځو فرق شته، دا د عمر رضی الله عنه په خاص فرمان کې راغلي. نو کم هیوادونه چې غلامي مني، دوی د خپلو ښځو بې عفتي کوي، ځکه هغه حجاب، هغه عزت چې کوم چې آزادو ته دی، هغه بیا ایماو ته نشته. او بل دا ده چې قدرمن سیره صاحب، د دوی شاهدي نه قبلېږي، د غلام شاهدي نه قبلېږي. دا څومره، نو که چېرته یو هیواد غلام وي او یو څوک په محکمه کې دا شهدو وي، نو د دغه اشهدو صحیح نه ده، ځکه دا خو یو مقصد چې دوی عبادت ټول ناقص شو. هغه یعنی اصلاً د دوی عبادات، طاعات، دا ټول د نقصان سره مخامخ شو. الله دې ټول تعافو کړي چې په دې تېر کلونو کې څه وشول. دا یو سوال دی په خپل ځای باندې. دویم دا دی چې فزیکي انداز کې د انسان دپاره ټول رواني تکلیف پیدا کېږي. قدرمن سیره صاحب،
ځکه انسان خو بل اصل کې د آزاد ده کنه. طب اکبر یو کتاب دی د کې لیکلي چې لیوانیان چې دي دا یو لس قسمه دي، یو یعنی یو لس قسمه جنون دی. بله یو هغه جنون دی چې هغه د غلامۍ جنون دی، د بسان تو خيار وای د غلام دی، مثلا د اراده لري ځکه انسان خو طبعا آزاد دی چې اراده وکي آل تورته مسکال ورکی لالا د بادار خبره، بادار خبره د دا خپل ارادې نه چرو ګرځي په دبن روحي فشار راشي، مثلا وزیر دی، معین دی، ناست دی، څومره مستقل ځان غني چې کله دی غواړي یو شی امضا کړي د خپل هیواد په ګټه او د ټلیفون راشي چې پلانکي سفارت نه خبره شوه چې فکر دی نو دا مکتوب ول تکیدی د د په دماغ باندې یو ټکان ورکړي ځکه انسان خو ته وطن دوستي خو زوري کی زوري چې وزوري ده د خپل لیوانې شي نو اسې ځان ته خیال وینول لیوان ته مننه شیخ صاحب راځو د لیدون کو څو پښتنه مو اخستی سنا پښتنه وي د نکاح تړل وخت کې شربت نه نکاح کی قدر مو سره شربت وسره وته د مشکل نشته ایجاب او قبول او شاهدان بل پښتنه د زهرا وای چې مور می ناروغه او 15 روزی نیولې وي هغه نه پس ډاکټر ته ورچ ورغله ډاکټر ته نورې منی سه او بیا غی نوسته وفاتم شو اوس فدیه د ټولی میاشتې ورکو کنه د ټولی میاشتې منشه د 15 ورځې منشته قدر منسرس کم مریض چې د مرض په حالت کې مړ شي مرشي کم مسافر چې د سفر په حالت کې مړ شي بیا غوی من قضایی نشته دوی استحبابان د ثواب لپاره ورکول شي فدیه د 15 ورځې روبینه وای چې مونږ چې کوم زړه کې مونږ وایم خو په خولې نه وایم همداسې تلاوت هم نه دا خو مکه وا ځکه چې تلاوت خو په خوله باندې قرات دا ډیر ضرور دی او نیت په خوله ځکه وایي چې دا زړه خوله یو شي نو بیا کار ډیر کیږي او خو مونږ نه وایي په خوله باید وایي او مانځکه می فکر بل طرف ته ځي ها ما مطلب هم دا قدر مسل تلک وضاحت کوم دا په خوله باندې نیت ویل واجب فرض نه دی بله نه سنت دا صرف علما او د لپاره چې د وسوسه لري شي کدا هم داننن په خوله باندې مو وینم هغه وسوسه لري کی کنه اصلا خو نیت د زړه اراده ده نو په مغه باندې نیت کیږي نو په خوله باندې وای چې خدای تشویش د وسوسه دی مننه شیخ صاحب دا چې د خبرونه د پښې به د تاسو مننه خبر مو ده ګرام لیدون کول تاسو هم مننه چې تر دې د مر سره وي تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرې ګو تر هغه مو په لو یو مهربان رب سپارم هر چیرې چې اس روغ جوړ خوشاله اوسئ لاله دلمو مننه